احمد مسعود د جنرال عبدالرازق مړینه یو شکمنه پیښه وه. سلام، وخت مو بخیر. پام وکړئ د نن ورځې تازه خبر ته. د ملي مقاومت په نوم جبهې مشر احمد مسعود د جنرال عبدالرازق اڅکزي د مړینې د شپږم تلین په مناسبت ویلي چې د جنرال رازق مړینه یو شکمنه پیښه وه. احمد مسعود په یو آنلاین غونډه کې ویلي چې څنګه زموږ د وطن قهرمان بچی شهید شو، خو د بل چا پر مخ داغ هم نه راځي. نوموړي زیاته کړې د جنرال رازق په شتون کې دښمن یو ګام هم مخته کېښودلی نه شو. د یادونې ده چې 6 کاله وړاندې په همدې ورځ د کندهار په منډۍ ګک ماڼۍ کې د کندهار امنیه قومندان جنرال عبدالرازق اڅکزي ترور شو. دوستانو، دا و د نن ورځې چمتو کلی خبر. تر بیا مو په الله سپارم. ښې چارې.